ښه راغلاست ملګرو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست. زه یم محمد الله همدرد، تاسو ګورئ زما د یوټیوب چینل ټیکنالوژۍ زده کړه. هغه ملګري چې په ټليګرام کې ګروپ لري او غواړي چې نفر زیات کړي، نفر نه پکې زیاتېږي، مشکل سره زیاتېږي. نن تاسو ته زه په دې ویډیو کې یو روباټ درښایم چې دې روباټ په ذریعه باندې تاسو کولی شئ د خپل ټليګرام ګروپ نفر زیات کړي. هغه څنګه ملګري نفر زیاتوي چې کله تاسو په ګروپ کې پوسټ وکړئ که نه، هر څوک ګور مثال هر څوک په تاسو ګروپ کې میسج کوي که نه، نو روباټ به هغه ته جواب ورکوي چې تاسو یو 5 نفره یا 10 نفره زیات کړئ، بیا تاسو کولی شئ چې په دې ګروپ کې میسج وکړئ. نو دغه ډېره خوندوره طریقه ده. دغه طریقه تاسو په خپله ګروپ باندې ضرور وکاروئ چې تاسو ګروپ به ډېر مخته لاړ شي. نو راځئ ویډیو شروع کوو. ویډیو مه سکپ کوئ، راځئ چې ویډیو شروع کوو. له ویډیو شروع کېدو دمخه که تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړی، زموږ چینل ته ضرور سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو لپاره، او بیل آیکن باندې ضرور کلیک وکړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې ژر در ورسیږي. او راځو دوستانو، په دې شکل سره که ستاسو په ګروپ کې هر څوک میسج وکړي که نه، هر څه پوسټ وي، لکه مثال عکس وي یا همداسې چټ وي که نه، هر څوک ګوره دا زما بل اکاونټ دی، په دې باندې زه غواړم چې میسج وکړم. که دا میسج مې ورته وکړه، ما ته ګوره لاسي ډایرکټ میسج راکړي ګروپ، دغه ګروپ چې تاسو باید یو 5 نفره داخل کړئ دغه ګروپ ته، بیا تاسو کولی شئ تاسو دې کې چټ وکړئ په دې ګروپ کې. اوس فی الحال زما 0 نفر دی، تاسو وایي فی الحال اوس پورې 0 نفر زیات کړي اوس پورې. نو راځو دې طریقه درته ښایم دوستانو. رابه چې تاسو سره د ټليګرام ګروپ ضرور ده. د ګروپ کې باید تر 50 پورې کسان ضرور وي او ضرور وي دغه. او دلته اوس راځم زه په دې ګروپ کې، تاسو باید د ګروپ کې یو روباټ زیات کړئ، اډمین یې کړئ. هغه ګروپ تاسو د ګروپ ته هېڅ تاوان نه رسوي. هغه ګروپ د هغه په نوم باندې ده. دلته به تاسو ورته ولیکئ. تاسو ته ما په لاندې ډسکرپشن کې هم لینک درکړی دی، له هغه ځای څخه هم تاسو د ګروپ سره ځان یو ځای کړئ. DIGI دا هم چې کله ولیکئ، بیا تاسو ورته لیکلی سئ ANTI، دغه هم تاسو ورته لیکلی سئ. دغه لومړی بوټ دغه هم تاسو دغه سره تاسو ځانونه یو وارې هغه کې یو ځای کړئ. کله هم چې سره ځانونه یو ځای کړل، را به شئ خپل ګروپ ته. ګروپ ته چې کله راغئ، دلته به ګروپ دغه پاس دغه ممبر ځای باندې تاسو کلیک وکړئ، د نوم باندې بیا به د پنسل قلم نشان باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو راسئ اډمین ته. اډمین ته چې کله تاسو راغلی، دلته به تاسو په اډ اډمین باندې کلیک وکړئ. په دې چې کله کلیک وکړ، دلته تاسو سرچ کې هم لیکلی سئ دغه نوم، دغه د روباټ نوم هم تاسو ورته لیکلی سئ DIGI، او تاسو نور هم ورته لیکلی سئ. تاسو ته ډایرکټ راوړي دغه یو روباټ به تاسو ورته انتخاب کړئ. تاسو به ځان سره یې ډایرکټ دغه اډمین کوئ، پاس ټیک مارک باندې به کلیک وکړئ، دا به تاسو سره په ګروپ کې اډمین سي. نو دلته نور کار خلاص. اوس دلته په دې کې دغه سیسټم څنګه فعال کولی سو چې دې کې هر څوک میسج کوي، هغه ته به میسج ورکوي چې تاسو باید 10 نفره یا 15 نفره ګروپ کې زیات کړئ. بیا تاسو کولی شئ چې په دې ګروپ کې میسجونه وکړئ یا چټ وکړئ. دلته به تاسو راسئ، دغه د ګروپ اډمین دلته راسئ، په دې میسج ځای باندې به کلیک وکړئ. په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړ که نه، نو دلته به تاسو ورته ولیکئ پی نون لام پنل، دا به تاسو ورته ولیکئ. دا دغه په فارسي باندې ګوره، دا به تاسو کله دغه ورته ولیکئ، دا به تاسو سینډ کړئ، د ګروپ کې به تاسو دا ولیکئ. نو دا چې کله ولیکئ، اوس دا ګروپ تاسو ته ګوره ډایرکټ جواب درکوي. نو دلته به تاسو ته دغه ګروپ دغه شانتې جواب درکړي. نو دلته بیا تاسو په تنظیمات پیشرفته په دې به کلیک وکړئ. په دې چې کله کلیک وکړ، دلته لومړی راځي اد اجباري، په دې به کلیک وکړئ. بیا په دې چې کله کلیک وکړ، اوس ګورئ دا به چې غیر فعال وي، ښه په فارسي لیکلي درته غیر فعال وي، دا به تاسو فعال کړئ. فعال باندې به کلیک وکړئ. کله چې فعال باندې کلیک وکړ، دلته تاسو نفر ورته انتخاب کړئ. دلته نفر لیکلي دي، اوس ما ګوره 3 نفر انتخاب کړي دي. دلته تاسو 10 پورې څومره نفر چې تاسو انتخابول غواړئ که نه، 10 15 داسې هر څومره نفر چې تاسو وغواړئ که نه، هغه ورته انتخاب کړئ. کوم وخت چې دا تاسو ګروپ ته څوک راسي که نه میسج کوي، نو هغه ته به ډایرکټ وایي تاسو 15 نفره یا 10 نفره یا هم 3 نفره تاسو زیات کړئ. بیا تاسو کولی شئ په دې کې میسج وکړئ. دلته تاسو نفر انتخاب کړئ. ورته لاندې ثانیه هغه هم د دې لپاره ده که نه، دغه 15 ثانیې د دې لپاره دی. کله چې تاسو په ګروپ کې څوک میسج وکړي، نو تاسو ته به ګروپ به ډایرکټ ځواب ورکړي چې تاسو 15 نفره یا 10 نفره زیات کړئ. هغه میسج څومره وخت باید په ګروپ کې پاتې وي، 15 ثانیو بعد هغه بیرته ډیلیټ شي. 15 ثانیو بعد یا هم
15 ثانیو د 10 ثانیو بعد یا هم 15 ثانیې بعد دغه مسیج خپله ډیلیټ کېږي بیرته دغه ګروپ څه دا مسیج چې ورکړي ملګري ته یا نفر ته مسیج ورکړي هغه مسیج بیرته 15 ثانیې یا 10 ثانیې یا 20 ثانیې وروسته هغه ډیلیټ کېږي ها نو دغه د سیکنډونو د دې لپاره دی کله چې دغه تاسو برابر کړو ورته لاندې په بزګذشت باندې به کلیک وکړئ بیا تاسو بزګذشت باندې کلیک وکړئ او بیا تاسو بستان باندې کلیک وکړئ دلته تاسو ولیکل پانل به موفقیت بسته شو ده نو دلته نور کار ستاسو خلاص و نو کله چې دغه تاسو دغه مسیج تاسو پوره کړئ دغه کار هم بشپړ ترسره کړل که نور کار خلاص په تاسو ګروپ کې اوس تاسو ګروپ ملګري هم پر مخ ځي اوس راځم زه د ګروپ کې دغه بل اکاونټ کومه ما دغه جوین کړی دی دغه ګروپ کې چې هر څوک اوس مسیج وکړي که نه هر څوک چې مسیج وکړي نو هغه ته به جواب ورکوي چې تاسو 15 نفر یا 10 نفر زیات کړئ بیا تاسو کولی شئ ګوره دغه مسیج دا مسیج ګورئ 15 ثانیې یا 10 ثانیې دغه بیرته ختمیږي دا مسیج لرې کېږي دا مسیج خپله لرې کېږي 10 ثانیې وخت چې تاسو ورکړی وي که نه هغه بیرته لرې کېږي اوس ګوره 15 نفره تاسو باید اضافه کړئ اوس در حال حاضر شما 0 نفر اضافه ګرځېدل دغه اوس پورې ما 0 نفر زیات کړي دي اوس راځم دلته نفر زیاتوم ورته دلته به تاسو په دې ګروپ دې ځای باندې کلیک وکړئ هغه نفر چې تاسو په ګروپ کې څوک غواړي مسیج وکړي دلته به راسي په دې ځای باندې کلیک کله چې وکړي که نه دلته به راسي په ایډ ممبر باندې کلیک وکړي دلته د 15 نفره ورته انتخاب کړي 15 نفره چې کله د انتخاب کړي که نه نو بیا هغه کولی شي چې په دغه ګروپ کې مسیج وکړي بیا تاسو د ټیک مار باندې کلیک وکړئ ایډ باندې کلیک وکړئ نو اوس به ګورئ دوستانو دلته به نفر زیات شي اوس دلته زه بیا مسیج کوم سلام ورته لیکم ما مسیج ورته وکړ اوس ګورئ دلته ماته ولیکل وایي تاسو 4 نفر زیات کړي یو نفر بل هم زیات کړي بل نفر چې کله 15 نفر زیات کړي که نه نو بیا تاسو کولی شئ هغه هر څوک کولی شي بیا تاسو په ګروپ کې مسیج وکړي په دې طریقې سره تاسو د خپل ټليګرام ګروپ ملګري ښه پر مخ وړلی شئ نو دغه ډېره مهمه طریقه ده تاسو دغه طریقه په خپل ټليګرام باندې ضرور وکاروئ که بیا هم تاسو کوم پوښتنه لرئ که ماته کمنټ کې ولیکئ نو تر بلې ویډیو پورې په الله سپارم ښې چارې ښه وختونه الله مو مل شه